د افغانستان اسلامي امارت د دفاع سرپرست وزیر مولوی محمد یعقوب مجاهد په مشرۍ یو هیئت پرونشن به متحد عرب اماراتو ته ولاړ. دغه وزارت وایي دغه هیئت به په افغان په اماراتو کې هلته له ځایي مشرانو، میشتو افغانانو او نورو شخصیتونو سره وګوري. په همدې حال کې د افغانستان پخوانی ولسمشر حامد کرزی هم پرون له افغانستان په بهرني سفر تللی دی. ویل کېږي چې نوموړی هم لومړی متحد اماراتو ته ځي او هلته به تم کیږي روس به نور سفرونه هم لري. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت هم ویلي وو چې د افغانستان لپاره د دغه هیواد ځانګړی استازی ټام ویسټ هم په خپل سفر کې دوبۍ ته تللی دی. سلام، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. د افغانستان څوارلس سوه سیاسي خپرونې ته ښه راغلاست. زه محمد وسیم وصال یم. له ما سره په خپرونه کې په سټډیو کې د سیاسي چارو شنونکی عبدالجمیل شیرانی، د سیاسي چارو شنونکي صمد کارمن به هم په یاسو شیبو کې له موږ سره وصل شي، او د افغانستان د ستراتیژیکو مطالعاتو مرکز رئیس حاطف مختار بحث ولري. درنو میلمنو، ستړي مشئ، په خیر راغلئ خپرونې ته. شیرانی صاحب، لومړی کله تاسو پیل کړو دغه سفر چې په هممهاله ډول د دفاع وزارت سرپرست مجاهد صاحب اماراتو ته تللی دی، ورسره هممهاله د پخواني ولسمشر حامد کرزي سفر، او داسې ویل کېږي چې ټام ویسټ هم دغلته سفر کوي، دغه سفر څنګه تاسو ارزوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. وصال صاحب تاسو ته، ډاکټر صاحب مختار صاحب ته، او بل میلمه ته، او د یک تلویزیون ټولو لیدونکو اورېدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. راځو دې ته چې د وزیر صاحب دفاع سفر اماراتو ته، او ورسره په یو وخت کې د کرزي صاحب سفر او د ټام ویسټ سفر چې د امریکا د خاص استازی د افغانستان لپاره متحده اماراتو ته، دا په عین وخت کې څنګه سره یو ځای شوي؟ کله کله دغه سفرونه تصادفاً سره یو ځای کېږي. دا به سړی نه وایي چې دا دغه سفرونه دوی د دې په خاطر یعنی مهال ویش کړي وه، لیا تنظیم کړي وه چې دا کس درې کسان به دغه سفرونه به یو ځای کېږي، او دا امکان لري چې تصادفاً سره یو ځای شي، او امکان لري چې هغه په خپل سفر راشي، دا په خپل سفر لاړ شي، کرزی صاحب په خپل سفر تللی وي. اوس خو له اجنډا نه داسې معلومیږي چې دوی څه تصمیم نه لري، دغه درې کسان یا دغه کسان چې دی حد کې دوی تللي دي او لا ځي، چې دوی د په دې دوبۍ کې دوی یو له بل سره وګوري، لا د یو له بل سره مذاکرات وکړي، په دې باندې هیڅ بحث نه دی سوی، نه رسنیو هیڅ خبر ورکړی. تر ډېره پورې ستاسو په نظر د مجاهد صاحب سفر دغه هیواد ته ستاسو په نظر په کومه موخه ترسره شوی دی؟ دغه سفر کې به چا چا سره لیدل وکړي، او په کومو مواردو لیدل اړین دي چې باید؟ کله چې سفرونه کېږي د یو هیواد د وزیر دفاع په پیسیت باندې، یا د وزیر صاحب خارجي پیسیت باندې، یا یو بل جګپوړی حیثیت باندې، اصلا خصول دا دی چې دا سفرونه مخکې له مخکې تنظیم شي، او مخکې میډیا خبر په ورکړی شي، پلانکی د څو ورځو حتی څو ورځې مخکې په دې باندې بس وي چې پلانکی هیواد ته سفر لري، له دغې هیواد په رسمي بلنه باندې، له په غیر رسمي بلنه باندې. یعنی دغه سفر دا داسې تصادفي سفر دی چې په دې باندې میډیا خبر ورکړی، نه چا خبر ورکړی. خو کله چې مجاهد صاحب اماراتو ته ورسید، له د تک حالت کې و خلک میډیاګان در رسنۍ خبر شي چې یعقوب مجاهد وزیر صاحب دفاع امارات ته ورسره په حد کې پلاوی هم یو جګپوړی چارواکی دی چې د اسلامي امارت غړی دی. دغه سفر خو یې کړی، تر ډېره پورې په رسنیو کې هم معلومات خپاره شوي دي چې ښاغلی مجاهد صاحب سفر کړی دی او تللی عربي اماراتو ته. ستاسو په نظر په اوس وخت کې د افغانستان سیاسي، اقتصادي او دفاعي وضعیت ته په کتو، د دغه سفر دغه هیواد ته څومره مهم دی، او په کوم موارد به بحث او خبرې وشي؟ دا سفر ډیر مهم دی، او موږ ورته امیدونه لرو چې دا سفر نور هم مهم شي، او ښې لاسته راوړنې ولري. دا سفر متحده امارات داسې یو هیواد دی چې پخوا هم له افغانستان سره ښې اړیکې درلودې، حتی د تیرو حکومتونو سره، حتی د پخواني امارت اسلامي سره چې پخوا هغه د مرحوم امیر المؤمنین ملا محمد عمر مجاهد صاحب په وخت کې، حتی د افغانستان اسلامي امارت هم دغه اماراتو په رسمیت پیژندلی و، سعودي و عربستان په رسمیت پیژندلی و، او پاکستان په رسمیت پیژندلی و، او ترکمنستان، دا څلور هیوادونه د افغانستان، دا یو له هغو هیوادونو و. او بل له پخوا نه تقریبا د داو
داوود خان له وخت د زار شاه له وخت امارات متحده افغانستان سره شی اړیکې درلودي. یعنی دغه سفر به فکر کې چې وس هم در رسمیت پیژندلو په هدف وی کنه کومه بل مخه لري. امکان لري چې دغه سفر کده رسم پیلان د رسمیت پیژندلو یو आवाज نه وي خو د دې لپاره یو مقدمه جوړیدای شي. ځکه چې امارات اسلامي هغه هیواد و چې لمړی هم دوی د افغانستان اسلامي امارات پر رسمیت په خانه امارات اسلامي پر رسمیت پیژنه. ځکه د دوی اړیکې بل دغه چې اسلام متحده امارات دغه هیواد چې یو بډای هیواد دی او بل د افغانستان ډیر وګړي هلته د تجارت لپاره د کار موندنې لپاره هلته تللي دي او نور هم تاسو به په د اوسنیو کې اوس ورځو کې اړویدلي وي چې قطر سره د اماراتو سره د بعضو نور هیوادونو سره خلیجي هیوادونو سره اسلامي امارات په دې باندې خبرې کړي دي چې بعضې کارګران متحده اماراتو ته او قطر ته او بعضو نورو هیوادونو ته ولږي. او بل دا خبره ده چې دا یا هغه هیواد دی بل د دوی ترمنځ خپله د خلیجي هیوادونو ترمنځ هم یو نسبی رقابت موجود دی. شیرانی صاحب د دفاع وزارت سرپرست سفر در رسمیت پیژندنې په برخه کې تر کومه حده په مهم تمامېدل شي موثر تمامېدلی شي په داسې حال کې چې د نړیوالو اړیکو د رسمیت پیژندنو په برخه کې د بحث او خبرو لپاره د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت باید په دغه برخه کې اقدامات وکړي. فکر کوئ چې د دوی رول هم مهم دی؟ بلکل ځکه اصلا خو اصول هم دا دی ډیپلوماسي اصول دا دی نوانسینونه هم دغه دی چې کله بهر ملک ته ځي د ډیپلوماسي دپاره یا د یو رسمیت پیژندلو دپاره یا د یو ملک سره د تعامل کولو دپاره هغه وظیفه وزیر خارجه ده. خو اوس ګوره دوی خارجیان فعلاً د اوس وخت کې کې چې زیات هغه لري ستونزې لري لی هغه مشکلات لري لی دوی خپلې اندېښنې څرګندوي. دوی ویي چې په افغانستان کې ناامن نسته مثال ناامني ده لی د بعضې ډلې دي چې افغانستان امن کوي نړۍ هم په ګاونډي هیوادونه ورسره پځه. نو دا یو ښه ثبوت کېدلی شي چې وزیر صاحب د دفاع ځکه په امنیتي مسؤول دی دی د امنیت ډار دی ورکولی شي. نو دا سفر زه هم چې زیاتې لاسته راوړنې به لري انشاءالله چې یا مجاهد صاحب داسې یو شخصیت دی چې هغه یو برلاسی شخصیت دی یو په اسلامي امارت کې یو داسې شخصیت دی چې هغه هر څه کولی شي کله کومه فیصله وکړي کومه پرېکړه وکړي د هغې د عملی کولو توانایی هم لري. نو ځکه دای ځکه یو خو د مرحوم ملا محمد عمر مجاهد صاحب زوی دی او بل اوسنی حکومت کې هم کوچنی ونډه لري او وزیر دفاع دی. نو ځکه د سفر ان شاء الله ډیر زیات مننه تاسو ته ډیر مفید تمام شي. کور مودن مختار صاحب تاسو ته راځو د دفاع وزارت سرپرست سفر د متحده عرب امارات ته او سره مهاله د افغانستان ځینې پخوانی لوړپوړو چارواکو سفرونه د دې سره مهاله په کور د امریکا د بهرنی د امریکا په افغانستان لپاره خاص استازی تام ویست هم دغلته سفر کړی دی. په ټوله کې د دغه سفر هدف څه کیدلی شي ستاسو په نظر؟ سلام تاسو ته ستاسو درون میلمانه ته او ستاسو طریقه د افغانستان مسلمان او مجاهد ملت ته. افغانستان په یو ستراتیژیک نقطه کې قرار لري د خپل ستراتیژیک او جی پولیټیک او هایډرو پولیټیک نقطې په حساسیت کې دا د افغانستان د ملي منافعو په رڼا کې دی چې د افغانستان د وزارت دفاع مشر یعنی وزیر سفر وکړي او دا قطعا د محترم حامد صاحب کرزی او د نورو مشرانو چې د افغانستان سره وتلي دي دا کوم جلا سفر دی. له بل اړخه د افغانستان ملي منافع په دې حساسو شرایطو کې دا دی چې نړۍ ته باید اطمینان ورکول شي چې په امنیتي لحاظ افغانستان د هیڅ یو ملک لپاره تهدید نه دی. د افغانستان ملي منافع هم د یو متوازن بېطرف بېپرې او ناپېلې سیاست ښکارندوی دی. زه په دا نه باور یم چې دغه سفر د افغانستان د ملي منافعو په رڼا کې افغانستان لپاره مفید مؤثر او اغیزمند دی. له بل طرفه د امارات او د قطر په منځ کې هم دلته ځینې مشکلات شته. قطر ځانته یو نظام دی هغه په امارات باندې هم ورسره مشکلات لري او امارات د قطر سره مشکلات لري. د دې سفر په نتیجه کې افغانستان وښودل چې افغانستان هم د قطر او هم د اماراتو په هکله یو ناپېلی متوازن او بېطرفه سیاست لري هم په نظامي لحاظ هم په سیاسي لحاظ او هم په اقتصادي لحاظ. د نړیوالو قوانینو تر سوري لاندې وزیر دفاع حق لري چې خپلو ګاونډیانو ته او د نړۍ د امنیتي
مسائلو کې د ټول نړۍ سره کېږي. د وزارت خارجه نه پرته ډیپلوماټیک یو موضوع دی او امنیتی سکتور بل موضوع دی. د نړیوالو قوانینو تر سوری لاندې دغه سفر د افغانستان د ملي منافعو پر ګټه دی او افغانان کولی شي دته یو ډېر ښه اقدام وي. له بل اړخه کله چې موږ د امارات او د قطر خبره کو دوه موضوع دلته مطرح دي. یو دا دی چې افغانستان کله چې د یو متوازن سیاست خبره کوي باید په عمل کې هم د عربانو په متعلق هم د خپل متوازن او بې طرف سیاست تحلیل ولري. اولنی اقدام مې همدا و چې محترم ملا یعقوب مولوی صاحب یعقوب هم اماراتو ته سفر وکړ او دغه سفر د افغانستان د ملي منافعو لپاره او د دوو ملکونو د امنیت لپاره خورا ګرانمند سودمند دی. بلې مختار صاحب، ستاسو بنظر فکر کوئ چې مجاهد صاحب به هغه څه چې تاسو یادونه وکړله په دغه صحیح کې بریالی شي او هغه څه چې د دوی هدف ته به ورسیږي؟ داسې سفرونه اکثرا ستراتیژیک سفرونه د دې لپاره چې زموږ ملک ډیر آسیب پذیر دی د هغه پایلې او برنامې نه څرګندېږي او چاته ویل کېږي نه. دا یو ستراتیژیک سیاسي سفر دی. زه په دې مطمئن یم چې امارات د افغانستان سره ښه اړیکې غواړي او کوم استقبال چې د محترم مولوی صاحب یعقوب نه وشو مفهوم یې دا دی چې امارات غواړي چې افغانستان کې غټ لاس ولري. افغانستان هم داسې قطر او امارات غواړي چې په افغانستان کې پانګونه وکړي. نو د دې دواړو رقابتو په څنګ کې افغانستان د یو متوازن سیاست تعریف لري. په دې لحاظ کې تاسو عرب سعودي ته وګورئ، سعودي د افغانستان د اسلامي نظام سره لا تر اوسه دومره نږدې شوی نه دی، اما امارات سعودي ته ډېر نږدې دی. دا ډېر یو ښه قدم دی چې زمان مشر مولا محمد یعقوب مولوی صاحب یعقوب هلته لاړ او هلته د اماراتو د مقاماتو سره به هم وګوري او د افغانانو سره هم وګوري. دا د افغانستان لپاره مفید اغیزمند دی. له بل اړخه د افغانستان ملي منافع حکم دا دی چې زموږ مشران باید د نړۍ سره کښېني، د افغانستان له آدرس نه خبرې وکړي، نړۍ ته دا ووایي چې افغانستان پس له دره نه د اماراتو نه د سعودیو نه د نورو ملکونو د ملي منافعو پر ضد دی. افغانستان سعودي عربستان د القاعدې د ډلې نه او د داعش له ډلې نه تشویش لري، امارات هم دا تشویش لري. په دې لحاظ دغه سفر به ډېر مفید وي، د دواړو ملکونو په منځ کې به اعتماد راوړي او دا د افغانستان د رسمیت پېژندلو لپاره به یو سړی وي انشاءالله. ډېره زیاته مننه، سلامات اوسئ، تاسو ته بیرته راګرځو. درنو لیدونکو اوس هم ورځو یوې لنډې دمې. د افغانستان څوارلسم خپرونې ته ښه راغلاست. د دې خپرونې پر دوام اوس هم صمد کارمند صاحب راسره په خپرونه کې اوس وصل شو. کارمند صاحب ستړي مشای په خیر راغلی خپرونې ته. کارمند صاحب که په لومړیو کې راشو، دې ته چې تازه تېره ورځ د افغانستان د دفاع وزارت سرپرست یعقوب مجاهد عربي اماراتو ته تللی دی. د دې سره هممهاله د افغانستان پخوانیو چارواکو هم دغه هیواد ته سفر کړی دی. په ټوله کې ستاسو په نظر دغه سفر په کومه موخه تر سره شوی دی او څومره مهم دی د افغانستان په اوسنیو حالاتو کې؟ بله، سلام و درود خدمت شما دارم و بسیار معذرت میخوایم که چند لحظه به وقت آمدم برای اینکه در یک بحث دیگه بودم. و یک سلام گرم برای هموطنان عزیزم و به همکارای تلویزیون یک و همکاران تکنیکی شما و مهمانان در بحث. ببینید، این سفر سفر تصادفی نیست، سفری است که از چند روز به این طرف اگر ما شاهد باشیم یک سلسله قضایایی در درون افغانستان و بیرون افغانستان صورت گرفت. به این معنی که وزیر دولت در امور خارجه پاکستان حنا ربانی وارد کابل شد و گویا اونا خواستند بگویند که ما سفر داشتیم به خاطر مسائل اقتصادی، برای استقبال بسیار گرم صورت گرفت و ما فکر میکنم بیشتر بحث از این بود که از یک طرف اونا امیر زمینی اینمی دیدار در امارات متحده عربی مساعد کنن و از طرف دیگه اجازه بدن که کرزای از افغانستان بیرون از افغانستان سفر بکنن. یک دومی که ما شاهد هستیم که تام وست نماینده خاص امریکا برای افغانستان سفری داشتن قبلا در نشستی در دوشنبه مرکز تاجکستان که وجود داشت
و بعد از او ما شاهد هستیم که اونا به ژاپن، به هند و همچنان به امارات متحده عربی سفر میکنن. و همچنان گفته شد دیروز از طریق وسایل ترجمه که آقای کرزی همچنان به امارات متحده عربی رفتن. و حالا خبر همی است که سرپرست وزارت دفاع طالبا به اونجا رفتن. من فکر میکنم بیشترین مسئله که وجود داره اینجا مسئله ازی است که امریکایی ها یک بار دیگه متوجه شدن و متوجه هزی هستن و بودن که افغانستان به هیچ صورت نمیتونه اینا از القی تاثیر خود عدس بودن. برای امریکایی ها مهمی است که کنترل بر افغانستان داشته باشن، یک، و دوم برای امریکایی ها مهمی است که اینا افغانستان از زیر تاثیر اقتصادی، سیاسی و نظامی روسیه و چین دور نگه بدارن. در ما شاهد هستیم که در ماه‌های قبل رابط حکومت سرپرست طالبا با چین و روسیه خوب بود، ولی به مجرد که رابط خوبتر شد امریکایی ها خواستن وارد از این مسئله شوند و به نوع از آنها کوشش بکنند که این مناسبات تغییر بکنند. امیال ما شاهد هستیم که هفتوار 40 میلیون دلار امریکایی ها در اختیار طالبان، در اختیار ماشین جنگی طالبان قرار میدن. ما عقیده ما به این است که این سفر همونطور که واضح هست بیشتر منافع امریکایی ها را تمثیل میکنه، یک، و دومی که طالبا را خودشان نشان میده که طالبا خودشان یک استقرار مرکزی به حساب یک نظام هنوز ندارن. بله. به این معنی که یک شاخه قدرت در قندهار است و یک شاخه قدرت هم در کابل هست و ملایقب که فرزند رهبر طالبا در گذشته که رهبر طالبا بود وجود داشته به اینجا میره و بودن کرزی در اونجا، بودن غنی در اونجا، بودن تام وست در اونجا و همچنان مناسبات نزدیک امارات متحده عربی با طالبا، من فکر میکنم همه زمینه به این میشه که امریکایی ها چطور میتونن در پای منافع خود برای امروز و آینده. کارمند صاحب، لکه څنګه چې درنو میلمنو په بحث کې پر دغه موضوع باندې رڼا واچوله، شیرانی صاحب او همدار از مختار صاحب، تر ډیره پورې دغه سفر چې د مجاهد صاحب دغه هیواد ته شوی دی، د دوی په وینا چې دغه یو تصادفي دی چې نور مشران هم دغلته سفر کوي، یوه دا مسله. بله، دغه مسله چې د دې سفر د تصادف تر څنګ دوی وایي چې د دغه سفر لپاره د رسمیت پیژندلو او ځینې نورو مسایلو لپاره به دغه سفر یو ښه اغیزمن تمام شي، تر ډیره پورې ستا د دوی نظر څنګه ارزوئ؟ ببینید، ما به این عقیده نیستم که سفر ملا یعقوب بر اینجا یک سفر تصادفی باشه یا سفر شخصی باشه یا برای مریضی بوده. ای شما میبینید در ترکیب حیات افراد دیگه هم وجود داره که سفر میکنن. یک سفر نمیتونه که امروز به فردا تنظیم شود، به خصوص نشست با امریکایی ها. من پیشتر بر شما عرض کردم که سفرهای از قبل در افغانستان وجود داشت از پاکستانی ها و همچنان تام وست سر صداهای وجود داشت که به کشورهای مختلف سفر میکنه. ما قدیم به این است که این سفر از قبل، خب از قبل نمیتونیم بگوییم که از یک ماه دو ماه تعیین شده بود، از روزهای نزدیک این پلان شده بود و پلان وجود داره. بله، امریکایی ها ممکن است که برند به طرف تعامل با طالبان. من پیشتر برای شما عرض کردم که برای امریکایی ها مهمی است که اینا چطور میتونن یک بار دیگه کنترل بر افغانستان داشته باشن. ما قیدیم به این است که برای امریکایی ها دیگه مسائل مربوط به حقوق بشر، حقوق زنان، آزادی، انتخابات، دموکراسی، اینا شعارهای بیش نیست، اینا برشان چندان ارزش نداره، با وجود که میخواهند در سیاست های خود مطرح بکنن و چرا خواست مردمشان، خواست جامعه جهانی است که چنین چیزا در افغانستان باشه. ولی در سرلوحه کار منافع خود امریکایی ها وجود داره، برای اینکه ما شاهد هستیم امید از جنگ گرم در اوکراین وجود داره در اروپا و ما در شب روز شاهد تغییرات در جنگ اوکراین هستیم. حتی شما میبینید که رئیس جمهور امریکا اعلان میکنه برای پوتین، میگه که اگر شما از جنگ به اوکراین دست بکشین ما حاضر به مذاکره و تفاهم هستیم. به این ترتیب چراغای سبز وجود داره به خاطر از این دیر از یاد تمنانه. سلامت و سیکور مادن تاستو برتر اگرزو شیرانی صاحب، که تاسو ته راشو، تاسو د درنو میلمنو خبرې واورېدئ. لکه څنګه چې کارمند صاحب وویل، دغه سفر یو تعین شوی سفر و او دا تر ډېره پورې د امریکا د ګټو په خاطر هم ترسره کېږي، او تاسو ویل دا یو تصادفي سفر دی. یو دا مسله، او بله مسله دا چې د دغه سفر چې ویلې دي یو ځینې افغان مشرانو سره به هم هلته وکتل شي، په دغه مسلې باندې به هم رڼا وچو چې چا سره به کتنه وشي. ځکه دغه سفر ځکه موږ ورته تصادفي وایو چې دغه کم سفرونه چې یوارې مخکې ډیزاین کېږي یا پلان ګزاري کېږي، په هغې باندې خلک مخکې یو څه نا څه آګاهي لري. نو ځکه چې د
ملا صاحب مجاهد یعقوب مجاهد سفر، وزیر صاحب دفاع سفر، د افغانستان خپل د افغانستان له خاورې نه د افغانستان د حکومت د وزیر دفاع فایست للی دی، نه د دې په خاطر چې هلته له چا سره په هغې باندې په دهی کې بحث ده شوی دی چې په دې کې به دی د امارات سره په اقتصادي مسایلو د افغانانو سره هلته میشت افغانان چې دي، له هغې نه تجاران دي، له هغې نه نور هغه اوسیدونکي دي چې په متحده امارات کې کلونه کلونه اوسي، هلته زندګي کوي، د افغانستان دپاره کار و پلان جوړوي، مثال تجارت کوي، نور کارونه کوي. همداسې د افغانستان او د اماراتو په لرلید باندې به بحث کېږي، او د افغانستان او د اماراتو تیره رابطه او اوسنۍ با بل دا ده چې امارات هغه هیواد دی چې په خلیج کې انسان یا مطرح هیواد بولي او خپلې ګټې سنجوي. نو اوس موږ دا نه وایو چې دا کیدای سي دا سفر داسې نه وي پلان شوی چې دا سفر به خامخا تانویست او وزیر صاحب یعقوب او کرزی صاحب یو ځای ده به یو ځای کېږي او هلته به خبرې کوي، په دې باندې به بحث کوي. که چیرې خبرې کېدلی یا د خبرو امکان وای، نو بیا که چخیرې خبرې وشي بیا خو دا خبره داس ده چې دا به نو غیر ارادي نه وي، بیا خو پلان شده وي. نو کله چې په یو بحث کې څوک خبرې کوي، د یو ځای دپاره د امریکا یو استازی راځي، د افغانستان جکپوره استازی ځي او کرزی صاحب ځي، او کرزی صاحب خو کرزی صاحب سفر خو زه داسې وایم چې کرزی صاحب تصادفي نه دی، هغې ته اجازه ورکړل شوې، در ډېر وخت هغې غوښتنه وای چې ما ته د سفر اجازه راکړه، بعضی مشکلات لرم صحي نور تفریحي زه، نو هغه اوس ورته اجازه ورکړل شوې ده، هغه په خپل کار کوي، مجاهد صاحب په خپل کار کوي، او تامست په خپل کار کوي. بلې شنی صاحب خراشو دې ته چې دفاع وزارت وایي دغه هیئت به په اماراتو کې هلته له ځایي مشرانو، میشتو افغانانو او نورو شخصیتونو سره وګوري، ستاسو په نظر د ځایي مشرانو میشتو افغانانو سره د ملا یعقوب لیدنې له چا هدف کیدلی شي؟ په داسې حال کې چې دغلته پخوانی ولسمشر محمد اشرف غنی هم حضور لري، فکر کوئ چې دوی سره به هم وګوري؟ کیدای سي امکان لري، په دې د سړی بحث نه کوي چې یعنی د اشرف غنی سره به د لیدنه ونه شي، ځکه هلته استثنا کړي نه دي چې له چا سره بخار ویش ته میشت افغانان سره نه په میشتو کې اشرف غنی هم په دوبی کې او امارات کې اوسي. نو که چیرې دا په دې کې سړی بحث نشي کولی، دا وخت مخته خبره ده، که چیرې امکان لري چې د اشرف غنی سره خبرې وسي یا ونیسي، او له هغه اصلا محدب ځینې د میشتو افغانانو هغه دي چې هغه پخوانه په دې ملک کې د کاروبار دپاره تللي وي، د یو بل تجارت دپاره تللي وي، د هلته د پخوانه هلته اوسېدل، هلته دا خو سیاسي دلته بس داسې نه دی کړی چې د سیاسي خلکو سره به ګوري، ځکه اشرف غنی په سیاسي خلکو کې راځي. دغه خلکو سره لیدن په کوم هدف، یعنی په کومو مواردو باید د افغانستان دفاع وزارت سرپرست له دوی سره لیدنی وکی؟ د دوی خو اصلا دا خو کار خو د وزیر صاحب خارجه دی چې دغه د پاره سهولتونه برابر کړي، خو وزیر صاحب دفاع هم کولای شي چې د دوی ته په ملک دوی د خلک جذب کړي چې تاسو راسي خپل سرمایه گذاری په افغانستان کې وکړي، ځکه د امنیتي لحاظ باندې د امنیت مسئول دی دی، نو دی به د افغانانو چې چغل هلته سرمایه گذاری لري، هلته تجاران دی، لوی لوی تجارات دی، نو هغې ته به اطمینان ورکړي چې تاسو خپل سرمایه گذاری په خارج کې مه کوئ، راسي افغانستان کې زمینه برابر د افغانستان کې مونږ امنیت راوستلای دی، افغانستان د دې لپاره به ډاډ ورکړي چې تاسو خپل سرمایه‌ګذاري په افغانستان کې. تاسو په خپلو خبرو کې مخکې ویل چې ممکن معلومه نه ده که پخوانی ولسمشر اشرف غنی سره هم وګوري، پخوانی ولسمشر اشرف غنی سره د لیدنه به په کومو مواردو وسي؟ زه داسې نه وایم، داسې مواد استثنا سوي نه دی، ځکه اشرف غنی هم په اماراتو کې اوسي، نو امکان لري که داس، نو هغه بیا کله چې دا د وخت نه مخکې خبره ده چې دی حتی له اشرف غنی سره ګوري احیانا که ولسمشر غنی سره د ده ښکاره یا پټه ناسته وشي، توقع څه کیدلی شي؟ باید په کوم موارد توقع به دا وي چې دته لکه نور افغانانو ته، عادي افغانانو ته چې دعوت ورکول کېږي چې تاسو مراسئ په خپل ملک کې، تاسو ته مشکلات نشته، تاسو ته ستونزې نشته، تاسو کولی شئ په خپل ملک کې آزاد ژوند وکړئ، خپل کاروبار وکړئ، خپل تیر او اخري عمر په افغانستان کې تیر کړئ، نه په مسافرت کې، نه په مهاجرت کې. دغه به د اشرف غنی سره د ملاقات لی دغه، او بل د په بهر کې تاسو افغانانو ته ستونزې مه، د اسلامي امارت ستونزې مه جوړوئ، له هغه خلکو سره، له هغه ډلګیو سره، له هغه چا سره چې هغه اوس هم د افغانستان د اسلامي امارت په ضد باندې پلانونه جوړوي، پروګرامونه جوړوي، نو تاسو له هغې ډلو سره مه یو ځای کېږئ، له عمل د هغې پشتیبانی کوئ، تاسو راشئ افغانستان خاورې ته، تاسو د افغانستان د ولسمشر په توګه وظیفه اجرا کړئ، تاسو کولی شئ چې خپل باقي ژوند په افغانستان کې په ازاده فضا کې تیر کړئ، او تا د اطمینان ډاډ به ورکوئ.
آیا دا فرصت به زمینه به مساعده شي افغانستان کې دوی لپاره بالکل دا وسم شته دا خو مخ کې هم ده حتی د اشرف غنی په سویا باندې ټول د تماس ګروپ چې جوړ شوی و د اشرف غنی پورې ټول ته افغانان ته د اجازه و ده چې ټول افغانان کول شي د اشرف غنی په شمول باندې په افغانستان کې آزاد ژوند وکړي خپل پاکي ژوند په افغانستان کې کور مو ده تاسو ته بیرته راګرځو درنو لیدونکو لنډې د میتسو بیا هم ستړي مشي کارمن صاحب کتاست را شو تر ډیره پوری د افغانستان د دفاع وزارت په یو اعلامیه کې ویلي دي چې ښاغلی مجاهد به دغلته په عربي متحده اماراتو کې له یو شمېر سیاسي مشرانو او افغانانو سره خبرې وکړي هلته به وګوري فکر کوئ چې دغلته پخوانی ولسمشر اشرف غني هم همدې هیواد کې شتون لري فکر کوئ چې دوی سره به هم لیده کاته ولري خوب یک چیز ما باید بدانیم که همونطور که در گذشته سیاسی افغانستان در تحولاتی که در افغانستان به وجود آمد در مذاکراتی که بین کشورهای مختلف من جمله امریکا و طالبا وجود داشت یک سلسله مسائلی وجود داشت که متاسفانه تا امروز مردم افغانستان او رو نفهمیدن و نمیدانند من فکر میکنم در اینجا همونطور که طالبا اعلان کردن که وزیر دفاع میره با یکتاد افغانهای مقیم امارات متحده عربی دیدار میکنن این یک طرف قضیه است ولی طرف دیگه قضیه ما فکر میکنیم نشستا عمیق‌تر از چیزی هست که ما فکر میکنیم و این را بر مردم افغانستان هیچ گاهی نخواد گفتن و اگر دیدار با آقای اشرف غنی صورت میگیره یک چیز در سیاست روشن است که در سیاست هیچ وقت دوست و دشمن دائمی وجود نداره بلکه منافع مطرح است اگر طالبا امروز در منافعشان در وجود غنی باشه چنانچه در گذشته تعاملات وجود داشت یک بار دیگه با اونها میبینند مگر مسئله اساسی ای است که ملا یعقوب وقتی که بر دعوت میشه از افغانستان به این نشست یا به این اونجا میره به این مذاکرات که از یک طرف کرزی سفر میکنه از یک طرف تام وست میه از طرف دیگه اینا میرن ممکن یک تا چیره های دیگه هم اونجا باشند یک چیز روشن است در اونجا که امریکایی ها کوشش میکنن که در زیر تاثیر اینمی علاقاتی که وجود داره یک بار دیگه چطور بتونه منافع خود در افغانستان تمثیل بکنه یک دومی که در افغانستان ما شاهد یک بحران کلان سیاسی و اقتصادی هستیم جامعه جهانی مکلفیت داره مسئولیت داره که در افغانستان یک تغییر به خاطر مردم افغانستان به وجود بیاد 20 سال جمهوریت نتونست که تغییر مثبت در افغانستان به وجود بیاره. یک سال چند ماه طالبان همچنان ما شاهد ازی هستیم که نه تنها یک تعامل بین امارات اسلامی و مردم افغانستان ایجاد نشد، یک مشروعیت ایجاد نشد، بلکه با جامعه جهانی همچنان ما در تقابل هستیم و جامعه جهانی یک مشروعیت لازم با حکومت طالبان قرار ندارن، یک تعامل قرار ندارن. اگر کشورهای شرقی هست قدرت شرقی که در رأسش روسیه و چین اینا باشن اینا همچنان ما میبینیم که در پای منافع اقتصادی و امنیتی خود هستن و امریکایی ها همچنان و در درون افغانستان همچنان یک نظامی نتونست ایجاد شود تا اکنون که پاسخگو باشه به حل این قضیه من فکر میکنم این نشسته که در اونجا اینا انجام میدن به خصوص یک چیز اساسی که گنگ است و یک چیزی که متاسفانه فراموش شده او مردم افغانستان است در 20 سال گذشته افغانستان جمهوریت علیه طالبان جنگید که بالاخره رئیس جمهوریش فرار کرد نظام ازم پاشید و دلایل بسیار کافی داریم که چوری ازم پاشید طرف دیگه طالبان بودن که بعد از 20 سال اینا در قدرت سیاسی در نتیجه یک تعامل سیاسی که امریکایی ها با طالبان در دوحه انجام دادن در قدرت آمدن نقطه فراموش او مردم افغانستان هست در مذاکراتی که فعلا هم جریان داره در نشست‌های دیگه‌ای که در کشورهای مختلف صورت گرفت باز ما می‌بینیم که اونم چهره‌های جمهوریت و اینم چهره‌های طالبان هستند اگر این دو چهره‌ها میتونستن مشکل افغانستان حل بکنن پس ما در 20 سال شاهد اینقدر بدبختی نمی‌بودیم بله. اینجا مسئله بله کارمن صاحب ډیر زیاتو بخی ستاسو خبره مې ولا کارمن صاحب محترم د اسلامي امارات د نړۍ سره تعامل کومه برخه کې ډیر اړتیا ده چې لا نه ده شوې او اړتیا په کومه برخه کې ډیر لیدل کیږي چې باید وشي بله چیزی که بسیار زیاد مهم است مردم افغانستان هست چیزی که مردم افغانستان هم جمهوریت فراموش کرد و هم طالبان فراموش کرد مردم افغانستان از حکومت طالبان چی میخوان مردم افغانستان جامعه جهانی هر چیز که میخواد
ببینین ممکن است یک بخش کلانش منافع خودشان باشه، ولی یک بخشش برمیگرده بر منافع مردم افغانستان. مردم افغانستان از طالبان میخواه که طالبان شما یک حکومت ایجاد بکنین که قانونمند باشه. قانونمند به این معنی که قانون اساسی رو ایجاد بکنین، قوانین دیگه که انسانی ساخته در افغانستان او را ایجاد بکنین و اجازه بدین که قوانین تطبیق شود. یک دوم این که شما گذار بکنین به طرف یک حکومتی که در اونجا منافع مردم افغانستان تمثیل باشه، یک حکومتی که بتونه شایستگی لازمه برای رهبری وضعیت سیاسی و اجتماعی افغانستان داشته باشه، یعنی حکومت فراگیر باید ایجاد شود، چیزی که ایجاد نشده. این بله. حکومت کارمن صاحب، خوب دلته د افغانستان اسلامی امارت و یا ټول شموله حکومت را منځته کړی دی، ستاسو د ټول شموله حکومت ته تعریف څه دی؟ څنګه حکومت باید را منځته شي؟ ببینید، ما طرفدار حکومت همه شمول نیستم. حکومت همه شمول یک تعریف بسیار غلط است. در هیچ نقطه دنیا شما یک حکومت همه شمول نمیتونی ایجاد بکنید. به این معنی است که یک حکومت همه شمول به این معنی که هم اونایی که در قدرت هستند و اونایی که هم در اپوزیسیون هستند و همه مردم بتونه در شمول در حکومت شریک شود. در هیچ نقطه در امریکا شما برین، در اروپا برین، در کشورهای مختلف اعضاب سازمان هایی که قدرت میگیرند یک حکومت های ائتلافی را ایجاد میکنند و به پیش میرند، ولی اینا حکومت فقیر ایجاد میکنن به این معنی که نخبگان، سیاستمداران و مردمی که خدمت میکنن. بله، خو اسلامی مرد به همدا خبره کوي چې دوی دا کار کړی دی، ولی نړۍ سترګې پرې پټوي. نه، اینا ای کار نکردن. اینا شما ببینید که در تمام رهبری قدرت در درون افغانستان یک گروه حاکم است، او طالبان هست. وزیر دفاع کیست؟ وزیر داخله کیست؟ وزیر خارجه کیست؟ سرپرست شورای وزیران کیست؟ معاونینش کیست؟ و به این ترتیب شما وزیر مالیه کی است؟ قدرت های بزرگ عمدتاً یک گروه است، کسی است که وابستگی با طالب داره. اگر با وابستگی یک گروه مشکل افغانستان حل می شد، ما شاید 40 سال جنگ افغانستان نمی بودیم. ما امروز می بینیم که اونمطور که بیرینی ها مداخله کردند، که ما بارها گفتیم که جنگ افغانستان جنگ ما نبود، جنگ بیرینی ها بود، تغییر سیاسی قدرت در افغانستان از بیرونی ها بود و افغانستان کار مسیب دقل تا پختنه راو لریگی پدیر بخن سره تا سویلی چی دای وردل پا افغانستان بندی حاکم شوی پا داسی حال که چی طول دا افغانستان پا 99% نم زیاد خور دا افغانستان اسلامی مرد پا واک کده فکر نکوی چی وست طول واک دوی پلاس که دای وردل نده یا حاکم نظام ده؟ ببینین کنترل امنیتی به معنای از این نیست که اینا میتونن حکومتداری را 100% اختیار خود داشته باشند. وقتی که شما میگین که افغانستان یک کشوری است که متشکل از اقوام و زبانهای مختلف هست، وقتی که شما میگین که افغانستان متشکل از دانشمندان، متخصصین و اهل خبره و اهل تجربه هست، اینمی مردم، وقتی که شما میگین که نصف پیکر از جامعه زنان افغانستان تشکیل میتن، اینمی مردم به شما مراجعه میکنن میگن جایگاه ما در سیاست و قدرت کجا هست؟ چرا ما در قدرت و سیاست افغانستان شریک نیستیم؟ چرا یک گروه، یک قوم در رهبری یک حاکمیت وجود داشته باشه؟ پس به اینجا یک جای کار لنگش داره. طالبان وقتی که امروز میگن که ما قدرت گرفتیم و آرامش در افغانستان به وجود داره، خب آرامش، ببینین آرامش صرف دی نیست که جنگ در افغانستان وجود نداره. همین مردم عدلات روانی آرامش درست ندارن، مردم آرامش اقتصادی ندارن، مردم آرامش که نسبی که میخوان. پس به این ترتیب من تقاضای ما ای است که اگر ما میخواهیم افغانستان از این بحران نجات بدیم، باید به طرف ایجاد حکومت بریم که حکومت نماینده تمام مردم افغانستان. سلامت و سی کاربن سیب تاستو بهتره گرزو. شیرانی سیب کتاست را شو. تر ډیره پورې د کاربن صاحب خبرې مو هم واورېدې چې یو پراګیر حکومت په افغانستان کې د افغانستان اسلامي امارت نه دی رامنځته کړی، څه چې په کار دی د نړۍ سره د تعامل په برخه کې دا هم نشته. ستونزه چیرته ده؟ آیا رښتیا هم نشته؟ راځو دې ته چې دغه د همه شمول او د فراګیر حکومت تعریف مشخص ته وای نه دی. اوس یو څوک یو رقم تعریف کوي، څوک بل رته بیا رقم تاریخ کې، زه بل رقم، کارمن صاحب بل رقم تاریخ کې، نور نړۍ بل رقم تاریخ کې، خپل اسلامي امارت بل، خپل اسلامي امارت په بار بار ویلي چې زموږ حکومت هم شمول حکومت راځو دې ته که چیرې د هم شمول د قومونو په لحاظ وي، د مذهب په لحاظ وي، د منطقې د ژبې په لحاظ وي، د ولایتونو په لحاظ وي، خو اسلامي امارت کې د هر قوم څخه، د هر ډلې څخه، د هر مذهب څخه په اسلامي حکومت کې شتون لري. او که چیرې راځو ګوره دغه حکومتونه چې کارمن صاحب ورته اشاره وکړه چې دا د یو ګروه یو ډلې یو قوم دي،
خو متاسفانه چې د کارمن صاحب اشاره دي ته چې یعنی په لوړ څوکۍ باندې د وزارت په سطحه باندې هر څوک ټول ملایان حاکم شوي دي، نو هدف دغه دی. راځو دې ته ګوره، کله چې د دیموکراسۍ په اصولو باندې په نړۍ کې د انتخاباتو په اصولو باندې کوم حکومتونه منځته راغلي، حکومتونه ټول انحصاري شکل لري. هر ډله، هر حزب چې قدرت ته رسېدلی له خپلې ډلې نه ښه حکومت جوړ کړی دی. تاسې ویل دي تاسې د اوسو وخت کې موږ یعنی فکر کوئ چې امارت اسلامي هم انحصاري حکومت رامنځته کړی؟ ټوله بې انحصاري حکومت امکان نشته، او کم چې هم دوی د همشمول یا د ټول شموله حکومت تعریف بعضې خلکي که هغه چې ټول شموله حکومت وي لکه د اشرف غني او د کرزي چې د مصلحتونو په لحاظ په قومونو په ژبو ویشل شوه، نو نتیجه به یې هم داسې وي، پایله به دلته انحصاري حکومت خبره تاسو وکړه چې یعنی امارت اسلامي هم انحصاري حکومت رامنځته کړی، ولې دلته بیا د نړۍ سره د تعامل په برخه کې باید سوشي تر ډیره پورې د افغانستان اسلامي امارت نړۍ سره تعامل غواړي؟ ګوره راځو دې ته چې ما د دې انحصاري نه داسې مطلب دی چې نړۍ کې کله چې د انتخاباتو له لارې وي، که د زور له لارې وي، که د کودتا له لارې وي، که د جهاد او مقاومت له لارې کې د یو بل سیاسي مبارزې له لارې وي، څوک قدرت ته رسېږي حکومت له خپلې ډلې نه جوړوي. دا اصول دی په نړۍ کې. تاسې به د جو بایدن حکومت چې کله راغی تاسې یو کس وګورئ د ټرمپ د حکومت چې په دې حکومت کې شامل دی. کله چې د لند پاکستان کې د تحریک انصاف حکومت و د عمران خان، تاسې د نورو ډلو نه یو کس پکې حکومت و چې بیا عمران خان لرې شوی دی. تاسې یو حکومت څوک وینئ د عمران خان د ډلې په دې حکومت کې؟ ګورئ هر څه انحصاري دم نه مانا، انحصاري دم مانا چې هغه ګور هغه ډله هغه څوک یا حزب یا سازمان یا خلک چا قدرت ته رسېږي خپل حکومت له خپل خوا دوی ګور یادې ته موږ فراگیر حکومت ویلی شو. بالکل ورته ویلی شو، ځکه فراگیر دی که د قوم په لحاظ وي، د ژبې په لحاظ. تاسې په لوړو چوکیو کې د یو قوم خلک دي کارمند سوي. تاسې وګورئ د رئیس الوزرا دوهم معاون څوک دی، د اقتصاد وزیر څوک دی، د زراعت وزیر څوک دی، د زراعت وزیر څوک دی، همداسې د نورو وزارتونو. ګورئ دغه وزیر حتی زموږ داسې واړه واړه قومونه چې هغه حتی څوک یې په حساب کې نه راولي، دغې قومونو څخه هغلته موږ وزیران لرو، دغې په سطحه د نورستان څخه موږ وزیر لرو، د بل ولایت څخه لرو، د لکه پخوا چې موږ د هر ولایت نه درلوده، د پنجشیر نه وزیر لرو، د پاریاب نه یې لرو، د بدخشان نه یې لرو، د کندهار نه یې لرو، د ننګرهار نه یې لرو، مثال د پکتیا نه یې لرو، د هر ولایت څخه. ولې په ټوله کې چې کچا په طالبانو یا د افغانستان اسلامي امارت سره ونډ اخیستی، دغه په حزب یا تاسو په انسره چې په حکم حزب کم ګون پورې اړوند دي، هغه په چوکۍ باندې ګمارل شوی دی. خبره هم دا خو یو حقیقت دی. دا خو د مخطط مخ کې ول چې حکومتونه د نړۍ د ډیپلوماسي چال وستي ویل، د ډیپلوماسي اصول باندې سر خلاصيږي، د حکومتونه چې جوړوي دا د خپل ګون نه جوړيږي. بله شیرین صاحب، دلته بیا زیان چا ته رسیږي؟ تر ډیره پوری مشکلات سوق مشکلات سره مخ کیږي. فکر نه کوي چې افغان ولس دلته که هر ګون هر حزب هر څوک چې راځي واک ترسيږي، هغه خپل کسان په واک باندې ګماري، په چوکۍ باندې ګورماري؟ فکر نه کوي چې عام ولس چې هغه به طرف ولس ته هغه زیان ډیر ګور نه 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 هیڅ کله زیان نه مني. د دې دنیا د سیاسي پوستونه کې د خپل خلک راولي محدود د کابینه په ساته دی، نور خو مغه تیر حکومت مغه نظام دی، مغه د اشرف غنی د کرزي په خودغونه مخ کې مامورین چې په دې حکومت کې کار ته پینځله کوم مامورین څوک دي؟ دا دوی څه وسو په دې کې پکتې یو تر 500 تر زر نه پورو به اسلامي امارت کا سالي نور ټول ما پخوانی خلک. ګوره دا سیاسي بستون علي اساسي پوستونه چي دي د وزیران په سطح، بعضي موینان هم د اکثر موینان د تیر حکومت پکې پاتې دي، مسلکی کسان پکې پاتې دي. نو راځو دې ته چې هغه دغه کابینه جوړول همیش هغه څوک جوړوي. ګوره تاسو وی پلانکای هیڅ قدرت ته ورسېد، سوال یا بل ورځ بخپله کابینه جوړوي، خپل خلک راغول دغه وزارت په چوکۍ په دغه لوړ پوسټ باندې. فکر نه کوي چې دا عام ولس چې بې طرفه ولس دی، دا حق نه لري چې باید وګمارل شي؟ ولې نه لري؟ دا ولې نه دي ګمارل شوی؟ دوی ګمارل شوی دي، دوی په سیاست په هغه پوسټونه نه دي ګمارل شوی چې هغه سیاسي پوسټونه دي، لکه وزارت دی، ولایت دی،
دغه چې پښتون باندې دوی نه دی ګمال شي او نه دوی ته اجازه ورکول کی ځکه دوی هغه خلک چې زه شل کال ستا سره په یو څنګه ولاړو او ستا سره مبارزه کول ستا سره په ځان پورې مرمۍ تړې بمونه تړې په ځان پورې ما ان واسکټي تړلې ما مبارزه کوله ما جهاد کوله دا خلک او بل په دې خلکو اعتماد هم نه دی په کار ځکه زه شل کال دی چا سره په جزو ته په جګړه روان بیا زه تا باندې د جګپوري وزیر په توګه څنګه بله. دلته خبره د مسلکی تو ته هم یو راجی کیږي او پوښتنه ده تاسو خپل اشاره وکړه لاغه کسان چې د افغانستان اسلامي امارت سره په جګړه کې ول تاسو ویل چې دغه چا چې بمونه تړلی ول ځان نه دفاع یې کوله جنگ یې کړ شل کاله مبارزه کړې ده ولې د مبارزې تر څنګ هغه څوک کوړتیا ونه لري او د وزارت په چوکۍ ګمارل شي یاده سمه ده بلکل متحد خلک ژمن خلک چې پاتې وي هغه موږ د دین مخالف نه یم زه اوس خپل په دې حکومت کې وضعیت نه لرم د دې حکومت غړی نه یم خو زه حامی یم زه حقایق وایم که نه زه بل لوړ تحصیلات لرم حکومت کې کار کولی شم د حکومت په سطح کار کولی خو زه دا یم چې دغه حکومتونه چې په نړۍ کې جوړ شوي ما خو چې دا لیدلی دی از ما د عمر په لحاظ از ما د سیاست چې ما کړی دی او ما لیدلی دی حکومتونه چې په لنډ او ګولرو هیوادونو کې جوړ شوي حکومتونه ټول انحصاري وي داسې د نه وي چې زه حکومت د زه راولم جوړه انتخابات زه ګټم بیا د بل څوک راولي داسې شوي دي اوس لنډه ده کله چې اشرف کرزي صاحب حکومت جوړ کړ کرزي صاحب انتخابات وګټل بیا د بلې ډلې خلک راوستل په حکومت کې خو نه راځه مثال اشرف غني د اشرف غني د عبدالله حکومت خو داسې و د یو درشخند حکومت و هغه خو ګوره دغه تیر حکومتونه په افغانستان کې خو موږ مثال نه سور کولی ځکه هلته یو انتخابات نه دي شوي انتخابات و اصول نه و د انتخاباتو هغه شرمونکي انتخابات په افغانستان کې وشي خو د نړۍ مثال چې زه در کوم لنډ په ایران کې تاسې وګورئ لنډ په تاجکستان کې تاسې وګورئ لنډ په ازبکستان کې تاسې وګورئ چې کوم ګوند یا کومه ډله حاکمیږي حکومت مخکل خلګونه سلامات او سیکور دا نړۍ اصول دي دا د دیموکراسي اصول هم دي ډیره باندې زور خو څه کې حتی دغه انتخابات ولر چې څوک راغلي تاسو وګورئ په هر ګوره د ان په مصر کې د اخوان المسلمین حکومت او یک کال سیاسي مبارزه وکړه د مرسي شهید مرسي حکومت جوړ شو خو په کابینه کې ټول خلک خپل خلک راوست ډیره مننه بیا ولې سیسي حکومت د غوړان کړه هغه باندې کودتا وکړه او بیا سیسي وز بیا ولې د اخوان المسلمین یو کس چې انتخابات هم ګټلی وي یو کس په دې حکومت کې نشته ټول زندانونو ته واچو دی خو نه زندان ته چې ولیکي کړي او ورته اجازه ورکړي چې خپل کار نازاد تاسو بیرته راکړو کور مودن درنو لیدونکو وس هم ورسو یا ویلنده دمه بیا هم ستړي مشي کارمن صاحب کرا شو دي ته چې تاسو د شیرانی صاحب خبرې هم اوریدلې تر ډیره پوری شیرانی صاحب په دې باندې خپل خبرو تمرکز پر دی وکه هر ګوند هر حزب هر ډله چې واک ته ورسیږي دغه واک انحصاري وي او باید په افغانستان کې یا په هر هیواد کې چې وي خپل کسان پکې ګوماري په داسې حال کې په لوړو چوکیو په سیاسي پوسټونو باندې تاسو نظر په دې اړه څه دی اینو از انتخابات از دموکراسي صحبت کړئ آیا طالبان در نتیجه انتخابات دموکراسی در قدرت آمدن؟ اینا خود در نتیجه یک تعامل سیاه با ایالات متحده آمریکا در قدرت آمدن. اینا در نتیجه یک جنگی که انجام دادن در قدرت آمدن. اگر طالبان میخواهند که بگویند که بله ما تمام قدرت انحصار میکنیم، خب اول بفرمایید شما قانون اساسی را جور بکنید، قانون انتخابات را جور بکنید، برید به طرف انتخابات. انتخابات اگر شما برنده شدین، کل کابینه از شما. هر چی که دلتان میشه همون کار بکنید. ولی اصل دموکراسی، اصل شایسته سازی در درون یک جامعه ایره حکم میکنه که شما مردمایی که صاحب فهم هستند، صاحب تجربه هستند، صاحب قلم هستند، صاحب اندیشه هستند، صاحب فکر هستند و صاحب تغییر هستند، اینا رو با در قدرت و سیاست یک کشور شریک بسازید. در درون افغانستان شما ببینید ما نام نمیگیرم مورهایی که در رهبری قدرت وجود داره همیشه یاد میکنن که معاون دوم حکومت از فلانه قوم است، فلانه زبان است. ولی مهم چی است؟ مهمی است که آیا کسایی که در قدرت و در سیاست افغانستان فعلا رهبری میکنند اینا افرادی هستند که متخصص و شایسته باشند؟ ما بارها گفتیم یک بار دیگه با صراحت بر شما میخوایم بگوییم که جای ملا و مولوی مدرسه و مسجد و اینا هست. اگر ملا و مولوی که تجربه کاری و تخصص داره در یک بخش دیگه که مثلا وزارت صحت عامه یک دکتر است چرا نمیایه؟ اونم در نتیجه یک انتخابات و دموکراسی که در درون یک کشور وجود داره. ولی ما خود درون افغانستان نه انتخابات کردیم نه دموکراسی وجود داره. دوستان ما میگن که حکومت قبلی غلط کرد، اشتباه کرد. ولی حکومت کرزی و غنی فاسد بود.
اینا خیانت ملی را انجام دادن. آیا امو تجربه تلخ از نار ما باید ادامه بدیم؟ امو حکومت فاسد امروز دوباره ادامه بدیم؟ تغییر سیاسی که امروز در درون افغانستان آمده بهتر از دیروز نیست، بدتر از دیروز عمل میکنه. وقتی ما میگیم که حکومت فراگیر وجود نداره، شما ببینید زنان افغانستان، یک مثال بر شما میخواهم بدم، زنان افغانستان 1 میلیون دختر و زن افغانستان ما اجازه نمیدیم که مکتب بره تحصیل بکنه. ولی ما میگیم که شما اجابه رعایت کنین، شریعت رعایت کنین، درست است رعایت بکنین. ولی شما دیدین که هنار ربانی وزیر دولت پاکستان وقتی که به کابل آمد با کدام لباس آمد، با کدام سر وضع آمد؟ آیا اسلام در صرف در مورد زن افغانستان تطبیق میشه که ما برش بگوییم در خانه بیشی تو حق کار، حق تحصیل، حق آموزش و حق ازدی نداری؟ ولی یک خانم دیگه که وزیر دولت پاکستان است میان در کابل و همه رهبری طالبان در صدر کابلش استاده است. کارمن صاحب دا چی وخت پای تر رسیدل پلانډو کې حل لارې څه دي په ټوله کې د لیدنو د دغه سیو فراگیر حکومت چې ستاسو په غوښتنه تاسو ویل چې فراگیر حکومت نشته درمسته کېدو په برخه کې څه باید وشي پلانډو کې کراته وخت پای تر رسیدلی؟ رای حل هی است که نخبگان افغانستان، سیاستمدارای افغانستان که دلشان به خاطر افغانستان میتپه، نه اونهایی که مورای سوخته باختی 20 سال جمهوریت بودن و نه اونهایی که بعد از اونها آمدن و نتونستن تغییر بیارن. اینمی سیاستمدارایی که واقعا دلشان به خاطر افغانستان میسوزه در کنفرانس جمع شوند، به خاطر یک تغییر سیاسی در درون افغانستان گام بردارن، یک حکومت ایجاد بکنن که فراگیر باشه و در خانمان شود و ما بریم به طرف دموکراسی و عدالت و ترقی در درون افغانستان. دیر از یاد من نکور موادن. سلامت و سی شیرانی سی برازو تاستا پلاندو که وقت دیر کم ده که باز دستی وگو چه لکه سنگا چه تاسو ده کارمن سی خبری هم واردلی پر تو لکی سکوال پکار دی چه بالاخره یو داسی نظام یا داسی سر امنستا کچی نریوالو سر مو هم خط عمل ولرو او پا کردن نزمنگ سخطول ولس هم رازی وسی. موږ بار بار دا خبره کړې ده خو خپل امارت اسلامي ګوره د سرپرست حکومت له نامه نه د معلومیږي د نظام به تغییر خوري د کابینه کې به تغییر راځي. موږ نه دي ویلي چې په دې نظام کې د ټول ملایان وي، ټول د ملایان حکومت دی. ګوره هغه مسلکي بستونه اوس هم اوس د ډاکټر بس دی، د ډاکټر وزارت دی، ډاکټر دی پکې، د تجارت وزارت دی یا تجار دی پکې. ګوره حقایق به وایو. او بل دا دی چې د کارمند سوال چې د ملا په مدرسه کې وي، باید په مسجد کې وي. ګوره دا غلطه تصور دی، زموږ صدر اسلام، زموږ پیغمبر علیه السلام دا څوک و؟ دا سیاست اصلا مسلمان علما وکړی دی، سیاست علما وکړی، اسلامي سیاست په نړۍ کې کامیاب دی. دغه د کله چې چال اسلام څخه تیښته کړې ده او ملای مدرسې ته کړی، جومات ته کړی، هغه حکومتونه نتیجه نه ده ورکړی، هغه حکومتونه له بدبخت، هغه قومونه له بدبختۍ سره مخامخ شوي. چا چې د اسلامي نظام سره، د دین سره، د عالمي دین سره داسې سلوک کړی دی چې یوازې سیکولر، یوازې بیدینه، یوازې حق است. داسې ډاکټر بزه څه کم، داسې پیچډي والا بزه څه کم، داسې ماشټر بزه څه کم چې هغه غلوي خالي ډیپلومات راوړي، نکتایی اچولي، له بهر نه راځي او پیسې وړي، بیرته غلا کوي. ما ته هغه څوک پکار دی ولو که ملا وي، ولو که راسه. زه به د کارمند صاحب ته وایم په 40 کاله کې ده په کابل ښار کې، ته راسه کابل ښار وګوره، 40 کاله مقایسه کړه چې یو ملا ښاروال دی او د تیر ښاروالان د مقایسه کړه چې په 40 کال کې په کابل کې ډېر کار شوی دی او که په د 40 کاله کې ډېر څه، که د 15 میاشتې کې ډېر څه. نو راځئ حقایق به وایي. والله چې دین ته، وطن ته ژمن نه وي، ولو چې پی اچ ډي نه سي. اشرف غني دکترا درلود، داسې خلکو د دنیا سیاست یې جوړ کړی. نو اشرف غني حکومت تر کومه ځایه ورسو؟ همدغسې نور ګورې د حکومت داسې نه دی. او بل دا ټولنه دینی ټولنه ده، کلتوري ټولنه ده، اسلامي ټولنه ده. دلته خلک علماو ته درناوی لري، علماو ته احترام کوي. او دا ملک چې علما حکومت ونه کې، بل هیڅ وخت پای ته رسیدلی. ډېره مننه کور موادان چې راغلی په خبرونه کې ملک سره ګډون وکړه. درنو لیدونکو، دا چې هاتف مختار صاحب د یو څه تخنیکي ستونزې له امله موږ سره ونه شو کولی چې موږ سره تر اخره پاتې شي، له تاسو ټولو درنو څخه ډېره زیاته مننه کوم. کور موادان چې راغلی په خبرونه کې مو له موږ سره ګډون وکړه. درنو لیدونکو، له تاسو هم مننه. تر بیا ښه وخت ولرئ.